یو شمېر مدني فعالان او د سیاسي ګوندونو استازي وایي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو دروازې دې وتړل شي. دوی وایي د کمیسیونونو د دارالانشا رئیسان او 200 کارکونکي په درغلیو او تخطیو کې لاس لري، او که د ولسی جرګې اوسنی بهیر د دوی له لورې پر مخ یوړل شي، انتخاباتي کمیسیونونه به یو ځل بیا د رایو د پیر او پلور په مرکزونو بدل شي. د سیاسي فعالینو پر وینا ټاکل شوی د ټاکنو کمیسیون د څو محلونو رای یو ځل بیا تفتیش او وشمیري، چې د کمیسیون د برحاله کارکونکو له لورې د دې کار ترسره کیدل به د رایو د پیر او پلور بازار بیا ګرم کړي. بحث ده چې که د ټاکنو کمیسیون چارې په ټپه درېږي، راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو باندې به یې تاثیر څه وي، او د دې تر څنګ د دې غوښتنې نور اساسي دلایل څه دي؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم. تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د ټاکنیزو کمیسیونونو دروازو د تړلو پر غوښتنه او دلایلو غږیږو، چې پر موضوع به راسره دوه قدرمند میلمانه بحث وکړي. له کابله ولسي جرګې ته نومان طلا محمد عثمانزی، او د افغانستان د مخکښانو د همغږۍ سازمان مشر عبدالغفار وفا. ستړي مشئ وفا، څخه د بحث له تاسو څخه پیل کړم. تاسو پرون هم دا غوښتنه وکړه چې د کمیسیونونو دروازې دې وتړل شي، ځکه همدا اوس په ډیټا سنټر کې لاس وهنه کېږي. نور اساسي دلایل مو د دې غوښتنې لپاره څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب خدمت شما بیننده های عزیز تلویزیون کابل نیوز. برای اینجا باید گفت که بحثی را که دیروز جریان های سیاسی و جمعی نهاده جامعه مدنی در تالار خلیج واقع سرک بیت المیدان در رابطه با آخرین کنفرانس خود و داشته های جدید شما که خواستن شریک بسازن، این بوده که منبع اصلی که در تقلب و دستبرد انتخاباتی به حساب اونا سهیم هستن، آقای احمد چای زمانزه رئیس دانشگاه کمیسیون مستقل انتخابات با معاونینشان و همچنان رئیس عملیات صحابی آقای زمره قلمیار و در ضمن ازو با در داخل دیتانتری یا دیتا سنتر آقای سید ابراهیم سادات، اونا هم خاص جامعه مدنی و احزاب سیاسی خواستار ازی هستند که بعد اونا هم بعد برطرف و به دادگاه عالی معرفی شوند. به دلیل ازی که منشأ اصلی تقلبات گسترده چی از مراحل ابتدایی که به حساب فروش محلات رایدهی می باشد توسط آقای قلمیار که رئیس عملیات صحاوی است که مربوط به ازو می شود، همچنان ریاست دارالانشا که مرتبط می به محلات رایدهی و عموم مراکز رایدهی را وی که به وقت باز نمی کنند و یا هم کارمندای خیالی و کارمندای را از آدرسای مشخص استخدام می شود در اونجا که زمینه تقلب فراهم می شود، بنا هم اونا حاصلا اونا داخل هستند. بعد اونا برطرف شد. کمیسیونونو کې دوه بحثونه دي. په ځانګړي توګه ټاکنو کمیسیون کې یو بحث خپل د پارلماني ټاکنو دی او بل بحث خپل د ولسمشریزو ټاکنو دی. که څه هم پرون په غونډه کې وویل شول چې ټاکنو کمیسیون یو ځل بیا د ځینو محلونو رای له سره تفتیشوي، دا یو بحث دی او بل د رئیس جمهوري مسله ده. که چیرې کمیسیون خپل کار په ټپه دروي، فکر نه کوي چې په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو باندې تاثیر لري؟ بدون شک وقتی که ما انتخابات پارلمانی 1397 بعد از 4.5 سال وقفه که بین انتخابات ریاست جمهوری سال 93 و انتخابات پارلمانی 97 بوده، وقتی که ما در وقت کافی هم داشتیم و ما میتونستیم خوبتر رسیدگی بکنیم، خوبتر مدیریت بکنیم، ولی با تاسف که در اونجا ضعف مدیریتی که وجود داشته یا عدم هماهنگی بین کمیسیون ها و یا هم وجود افراد به حساب فساد پیشه، این باعث ازی میشه که انتخابات پارلمانی را به بحران انتخاباتی مواجه بسازن و ایران نتونن مدیریت بکنن. در این شک نیست که انتخابات ریاست جمهوری در همزمان تنها یک انتخابات نیست که قرار است 3 الی 4 انتخابات برگزار شود در 98، و او هم در یک وقت خیلی کوتاه که در تقریبا 4.5 الی 5 ماه دیگه وقفه باشه. در این مدت زمان بدون شک که در اینجا اگر جلوی از انمیال گرفته نشه، من متوقع هستم که خیلی خانگی در اوست در ولسمشریز و تکنو در احتمالی نماندان و لیست در شکایتون و کمیسون پر میز بانده ده خلق زی دقیق پر شکایت سبته وی او بالاخره نهایی لیست در احتمالی نماندان و در اعلان شده پده سر که چه پا قانون که اتلس نماندان در غلی دی اتلس نماندان بیا راتونکو ولسمشریزو ټاکنو لپاره نوی کمشنران ګماري، فکر نه کوي چې چارې ډېرې پیچیده شوې دي؟ بالاخره دغه اتلسو نماندانو ته بیا څوک مشروعیت ورکړي چې د دوی پر رایو به نوی کمیسیونونه جوړیږي؟ به شک نیست که اگر ما نتونیم که تا 15 اوت البته
نتایج نهایی سایر ولایت بقیه را اعلام بکنه و همچنان فریست به حساب ریاست جمهوری را روی دست نگیریم، کارنکنده شک نیست که ما انتخابات ریاست جمهوری را نمیتونیم که با وقت تعیین شده به اساس تقویم پیش ببریم. باید هر کمیسیون هر چیزو تر رهبری حکومت در قسمت گماشتن کمیشنران هر دو کمیسیون ها و رهبری جدید از کمیسیون اقدامی قاطی و جدی داشته باشن که چیزو تر سمجه شده. معلوم شده که تازه وفاس لتاسو که اومد چه اتلس نماندان دی دولس مشره لپاره او دو احتمالی نماندان دی زکه چه دوی وروسته لست نده اعلان شوه شکایتون و کمیسیون دوی پو برخه که شکایتون ارزوی ولستاسو اساسی غوختن داده چه دواله کمیسیونون و تره د دوی د کارکونکو باید لدند غوښه یو وخت سره ولایت معرفي شي. نو اوس چې غوی نوماندان ندی تر اوسه پورې رائے څنګه مشروعیت لري چې دوی نوې کمشنرانو ته رائے ورکوي؟ دای شګنیس در اینجا دو بحث است، یک موضوع به ارتباط ریاست جمهوری که این کسانی که کاندیدای ریاست جمهوری هستن احتمالی البته تا زمانی زی که آل خود رهبری ره به اوش سمت و طرف دادگاه عالی معرفی شد. بله. تا اینا را پس اسناد از اینا را ام اوراق از اینا را کی بررسی خواهد کرد؟ و همون کسانی که در گذشته با همچو باران انتخاباتی مار مواجه ساختن و یا رهبری جدید اگر اونا میکنن اونا خود او وقتم نتانست و در زمین ازال خود رفتن پشت رای خود. امروز اگر رهبری جدید کمیسیون مستقل انتخابات با میان میه و اونا میتونن که بس روی اسنادای کاندیدای ریاست جمهوری خوبتر کار بکنن. ولی اگر در سوال شما باید پاسخ چنین گفت در انتخابات پارلمانی بقیه از ولایاتی که مانده در این شک نیست که اگر زمانی از این که اینا متهم به فساد بودن و اینا کسانی بودن که مشکلات های نهایت داشتن به دادگاه عالی معرفی شدن پس انتخابات 97 پارلمانی افغانستان هیچ کدامش مشروعیت نخواد داشته باشه. ولی بس در اینجاست که از لحاظی ما داشتیم که شاید در 100% ولایات بر کابل میگذاریم، در 100% ولایات 40 یا 50% شرمن رای سال دا خود درست ده چی 15 ولایتون اعلان شوی دی په پاتې ولایتون مسله هم ټاکنو کمیسیون هم اعلان کړی دی چې موږ نهایی پایلې تر هغه نه اعلان وشي تر څو نوي کمشنران رانه شي. خو ډیر اساسی بحث د ولسمشر د احتمالي نوماندانو ده ځکه په قانون کې قید شوی ده چې نوی کمشنران د 13 احتمالي نوماندانو پر رایو باندې راځي. نو چې کله تر اوسه پر احتمالي نوماندان دي هغه وروسته لیست نه دراغلې د هغه رایه بیا څومره مشروع ده. خیر بیا هم تاسو په دې موضوع باندې راګرځم. اوتمنځ سه د متارز نومان په توګه تاسو ته دغه غوښتنه چې د ټاکنیزو کمیسیونونو دروازې دی وټړل شي ټول چارې دی په ټپه ودرېږي تر څو پورې چې دا اوسني کوم کارمندان دی په کمیسیون کې دوی هم لدندو لري شي بلکې څارن ولته او معرفي شي له دې غوښتنه سره څومره همغږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه او احترامات تاسو د تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم. زه خو د معترض جمله کې تاسو وویلې واقعا معترض یم مګر په زړه کې عملا زه نه دومره فرصت لرم او نه دومره وزګار یم نه دا امید لرم چې موږ اعتراض وکړو هغه به ځای ته ورسیږي. هغه وخت چې د ولسی جرګې انتخابات او کمپاین او بعضی دوستان ما لیده چې هغه د پیسو د شیانو تقاضا کوله ما غوی ته ډیر بد جواب ورکاو یعنی منفی جواب. مگر اوس پوهیږم چې هغه خل په حق او ځکه چې کمیسیون او انتخابات خاصم نتیجه نه لري چې هغه یو مړی ډوډۍ خو د چا نه واخیست هغه نوشي جان لکه زما فکر غلط و. په افغانستان کې زه اول په دولت باندې زما دا اعتراض باندې وایم خدا پیشنهاد لرم چې تاسو هغه مافیا چې بعضی وایسته په مختلفو نمونو دا نورم ولی پریښوده که ستاسو زړه وایي چې واقعا د افغانستان خدمتګاران رایه واخلي او حقدار خلک حقدارو کسانو ته نمایندګي وسپاري نو تاسو مافیا ولی پریښوده؟ هلته چې یو زورمند دی په داسې ملک لکه افغانستان هلته یو پیسه دار یې هلته یو ټوپک سالار یې د هغه نه به کم حقدار سړی رایه بوسي یا به کم حقدار سړی حق ته رایه ورکړي؟ دویم د کمیسیون انتخابات نه لکه څنګه چې اوس د خلکو تمه قطه د زما د اولې ورځې ده قطه به په دې نه چې دا یو کمیسیون لکه مخکیني کمیسیونونه هم همداسې په دري خبره ګله باب داده بود او دا اوسني خو نام خدای داسې ځوانان کې راغله چې وروره ګیرې ګوره او سیاحت پتوب ګوره یوه کرکه خو خالي نوم دی او آخر هم دا اجراعات د افغانستان په سرنوشت لوبې وکړې. موږ چې دا قربانۍ ورکوو د دیموکراسۍ د عملي کولو دپاره په افغانستان کې ورکوو مګر دوی راواخیسته بلاخره دا په بعد فنا باندې ورکړل.
زدا انده کمیسون نم شخصا که به توقع ندارم زکه چې همدغه میز دفتر د احمد لالو محمود براشی تر څو چې سیستم د مکافات او مجازات نه وي تر څو چې قانون عملی نشي تر څو چې د چوکونو په سر محکمې دایرې نشي علني د خلکو په مخ کې دا د کوټې شاته کارسازی او خیال بافی د خو شخصا زما تاسو خو یو ډول خبره خلاصه کړه اوتمن زی صاحب له حکومت نه تمه نه لري له کمیسیونونو هم تمه نه لري او له راتلونکو کمیسیونونو هم راتلونکو نه هم نه لرم او زه پښتنه داسې کوم اوتمن زی صاحب تاسو نه چې اوس ټاکنو کمیسیون کې داسې ویل شوي دي چې ځینې رایې له سره تفتیش شوي همدغه کسان چې اوس په کمیسیون کې دي مخکې وفاسه به وویل چې دا څوک چې دارالانشا رئیسان دي او څوک چې هلته کارکوونکي دي دوی هم په تخطیو کې او په انتخاباتي سرغړونو کې پراخ خلاص لري دوی هم باید کمیسیون څخه لري شي اوس تاسو رايو سره څه کیږي په کمیسیون کې زه دا شی ویلی شم چې د زمانځه صاحب لکه چې د وزارت مالی د عوایدو کوم مسؤول و نو دا پخوانی مسلکي و د عوایدو د غلا په لاسته راوړو کې هغه یې وویل کمیسیون ته چې دلته به زرونه اخیسته هلته اوس لکونه اخلي د داسې خلکو نه به څه توقع امید ولري د افغانستان خلک یعنې تاسو هم وایئ چې کمیسیونونه دې وتړل شي دروازې دې وتړل شي زه د ریاست جمهوري د انتخاباتو باره کې مخبره کوم د کابل لایه دې 100% باطلې شي د حق دې اقتدار ته وسپارل شي که رایګیري کوي که اجتماع کې لاس جګوي که بوټونه کوي حیف ده د دغه ډالرو چې دا 2 میلیونه مصرفیږي زه پیشنهاد کوم چې د اشرف غني نه ښه سړی والا که د افغانستان خلک پیدا کړي او د ډاکټر عبدالله نه دغه جرګه چې راځي او دی کې د لاس جګي رایګیري دې وکړي دا اوس چې کومه جرګه راغوښتل شوې کمیسیون یې ورک شه او نوم یې ورک شه او د دوی افندو خو دا اساسي قانون خبر راده دلته اساسي قانون خو د امریکایانو او خارجیانو په لاس دی نو دا دیموکراسي موږ ته راوړه چې د په دې شکل باندې لوبې وشي هغه سړی چې بې ادبي دی ما په یو ډېر عادي زندګي لرل هغه نن میلیونر دی په خارج کې کورونه او تجارتونه د افغانستان د خلکو په حق په دیموکراسۍ په نامه باندې خوري او دوی پې عیش نور کوي نو د دې نه خو دا ښه ده د بودیجه خو به پاتې شي د خلکو تمه به نه وي مشران راځي لویې جرګې ته یا ننوي جرګې ته اول ته د لاس جګي کار یې به خو انی فاطمر همدې مشرانو جرګه باندې د مشرانو په جریاب دغه مشورتي لوی جرګه باندې هم نیو کې همدغه دي چې د حکومت مشران غواړي د خپل ځان په ګټه کمپاین وکړي او اصلا هغه اساسي قانون په مسله په کې نه ده یو مثال د خپل مسلک زه رئیس شورا انسجام ترانسپورت د افغانستان هم دلته ما هغه خلک اعتراض کوي چې څوک ګټو ته لاس ورلوي په مختلفو بانو باندې جوړوي مسئولین دا خود دوی شخصی مشکل ده منګه د عام افغان په صفت او د افغانانو په صفت دا وایي چې بودیجې مه مصرفوئ د معنوي صاحب په وخت کې څه وشو د نجفي صاحب په وخت کې د نورستاني صاحب په وخت کې هسې هغه حق حقدار ته نه سپارل کیږي تاسې د ډاکټر اشرف غني غوندې مفتکر انسان به موږ په افغانستان کې شاید چې ونه لرو مګر د هغه په انتخاباتو کې هم دا جنجالونه حتی د وینو د سیلاب تر بیولو سرحده پورې اختارونه ورسېدل نو کم کمیسیون کم حق یې وکړ بعد د دې شیانو نتیجه وفا صاحب یو خو د عثمان صاحب د جالبه غوښتنه باندې هم که چېرې تاسو تبصره ولرئ چې انتخاباتو ته اړتیا نشته دغه کومه پیشنهاد چې حکومت کړی د مشورتي لویې جرګې په همدې کې د انتخاباتو په ځای یو څه وکړي او یو څوک راولي څه ډول ارزوئ؟ در قسمت پیشنهاد را که حکومت آقای طلا محمد عثمانزی به حساب اشاره کردن البته رهبری حکومت افغانستان در لوی جرگه را به حساب قبول داره و خواستار به این هست که به ارتباط موضوع قانونی مشکلات اگر قانونی اساسی است و اگر موضوع قانونی انتخاباتی را نمیشه به ایجا بس بکنه و موضوع صلح را که است و صلح در شک نیست که ما هیچ وقت نمیشه که ما ملت نایده بگیریم باید به ملت مراجعه بکنیم تا زمان ازی که ما به ملت مراجعه نکنیم به چند رهبرانی سران سیاسون و یا نمیتونیم که موضوع صلح را و موضوع سرنوشت ملت افغانستان به اساس انتخابات بست داشته باشیم و مثالش که آقای ما نیست که از آدرس حکومت حرف بزنیم و مثلا یک تکتی انتخاباتی مشخص که آقای انیف ادمر در راستش قرار داره اینا بر نشست مسکوی را که داشتن در رابطه با موضوع صلح را و همزمان در اینجا بحث انتخاباتی هم ما رو پیش رو داریم بله. و اونا حکومت موقت هم دامن بیزنن و بعضی بحث های دیگری را از قبل موضوع جرگه در اینجا شک نیست که ما نمیتونیم که شاید یک تاریخی
گذشته تلخ و تاریکی را که در زمان قبلی ما داشتیم در اسلام آباد پاکستان در خان نواز شریف، عین شکل مصنه را باز دوباره در زمان حکومت دکتر حسین رجب آل باز تکرار بکنیم و به همو تاریخ برویم و مردم آل ما د موضوع ته چې خپل موضوع ته رشوه غد رای په برخه کې چیرته ساسو په پرون نشست کوم دا مسله مطرح شو چې ټاکنو کمیسون یو شمیر نوري رای هم لسره شمیري د ځینو محلونو رای مشخصا معلومات شته چې کڅه مونږه څه وکړه چې دغه باسه د ټاکنو کمیسون یو استاذ راو غوړو چې په دې برخه کې معلومات ورکړي خو ولی هغه ونه غوښتل چې مونږ سره په باس کې ګډون وکړي کته سورته وي معلومات شته چې کوم ډول رای بیا کمیسون کې شمارل کیږي په داسې حال کې چې مشرتابه نشته کمشنران نشته البته اصلا کمیسون های مستقل انتخابات و کمیسیونی سم شکایت انتخاباتی حال امروز دست پاچه میشن با معرفی شدن رهبری اردو کمیسیون ها به ارگان عدلی و قضایی حال مسئولین دارالانشاشان اونا دست پاچه هستن حال فقط این طرف دست میزنه و اون طرف دست میزنه موضوع ایره که اونا 80 محله لیست شروان که در ریاست دارالانشا به کمیسیون مستقل انتخابات که اونا تفتش و هم بازشماری شوه از نظر نهادهای ناظر بر کمیسیون انتخابات جریان سیاسی و نهاد جامعه مدنی اصلا هیچ قابلی پذیرش نبوده او را و هیچ وقت نمیپذیره به خاطر ازی که اینا میخوان بار دیگر با باز کردن انگرها و یا هم مرکز تجارت افغانستان بله. که اونجا انگر نیست اصلا که بار دیگر بتونن که یک مرحله بعدی هم تجارت های خود شروع کنن یا محلون لیست تازه اوس کمیسیون تلگا بله، شده بله، بله. ولی یو لیست تر دی ولاند یوم لگل شو اغم اتیا محلونه و متاسفانه چنل رو په دې باس کې د کمیسون څخه څوک چاغوې معلومات ورکې کم اتیا محلونه دي ولی دلیل مو څه دی چې دلته دوی بیا رای خطه پورته کوي دی چې په ګټه رای جګوي وبکول شي دغه سی او کار یا دغه محلونه په برخه کې دي چې تر اوسه پورې نهایی پایلې نه دی لا شوې اصلا فکر میکنم که در امی 80 محل که هست 80 مرکز البته محل نی مرکز تو بله. پا مزرد یا 80 مرکز اونمو مرکزی است که تقریبا 3500 الی 400 محل میشه که اونو محلات به حساب هیچ بازشماری نشده بود و هیچ رو ثبت دیتانتری یا ثبت سیستم نکرده بود که کمیسیون مستقل انتخابات در زمانی که لیست ابتدایی کابل اعلان کرد در اون وقت اینا قرار بود که لیست باید قسمی اعلان بکنن که چون که 85% اعلان کرد 85% آرای کابل اعلان کرد 15% دیگر هنوز مفقود الاثر بود که اونون 15% به حساب برمیگرده بین 300 چند یا 400 محلی که 80 مرکز میشه بلد. اینا خواستن که اونمو 80 مرکز را دوباره به حساب تفتش و بررسی بکنن و او را ثبت بکنن ولی در کابل زینو معترض و نماندار مونگ زرپا دیمیس که ویلی دی چه اقا 80 نه بلکه آتیا مرکزونه دی آتیا صندوقونه دی چه اوز پا تاکن و کمیسون که دی والتا یونمیم پیخده چه بیپلار و بیمور بدون شک ما یکی از نهادهای ناظر بر کمیسیون انتخابات که بودیم در واقع در زمانی که 85% آرای کابل به حساب تکمیل شد و در مرحله 85% اعلان کردن نتیجه ابتدایی کابل در اون وقت هم 300 و چند محل دیگه صندوقاش هنوز باقی بود او را در گوشه گذاشته بودن و در واقع که نشسته هم کردن که صندوقای بدون پدر مادر چون که معلوم نبود که اونا به این امید بودند که از محل زنانه با مردانه مدغم شده بود و از مردانه با زنانه و همچنان محلاتی بوده که چندین ریزل شیت از یک محل موجود ولی با ارقای متفاوت که ارقاماش مشخص نبود و بحث دیگر اینه که در اونجا تاپه نداشته باز ریزل شتا و امضا هیچ وجود نداشته خیلی مشکلات های دیگری بوده به همون دلیل به همون دلیل بوده کنار گذاشته من به امرا گرزم ده حالا رو برخه که اتمن زیسب ده کمیسون په حواله باندې او د وفاسب د معلوماتو په اساس چې یو شمیر مرکزونه بیا هلت شمیرل کیږي قسم زینو نمندانو د خبره کړ چې 300 صندوقونه شته په کمیسون کې چې تر اوسه رای شمیرل شوی نه دی او ډیټا سنټر کې هغه رای نه دی درج شوی ستاسو نظر څه دی چې د غړای چې بیا له سره تشمیرل کیږي او یو اعداد د چې په ټاکنو کمیسون کې وزل بیا د پیرو پلور په مرکز بدلیږي ویره لري د خپل رای په برخه کې بالکل دا ویره خو سلفی صد شته د هر چا سره مګر زه فکر کوم چې دا شاین فائدہ نه کوي ځکه چې د یو کسی په انسان په لاس کې لاس واري مې شه وش ماري هغه نتیجه ده بله دا افراد او اشخاص بدلیږي خو دوی متاسفانه دومره سپینسترګي او په افغانستان کې ود معافیت فضا د مې مسولیتې حاکمه ده چې څوک د خپل آینده نه ویږي چې څه کار کوم تاسو چې خپل کوم ناظرین لګیلې د کمیسیون ته او دغه 300 صندوقونو مسله چې یادېږي یا د اتیا صندوقونو مسله چې یادېږي چې د کابل رایو ته یا د کابل هغه ډیټا سنټر ته نه دی ورې زپښوي خو له د کابل ابتدایي لیست
اعلان شو بدون لاغو رايو څخه ستاسو نظر ست دارای کمه رای دي چا رای دي په دغه صندوقونو کې چې تاسو شمار شي جالب جواب درکم زه دا هغه کاندیدان د جملې نه امتزما څالور کس ناظران په ټول کابل کې ځکه دومره واسه اقتصادي ما یا نه لاره یا مې نه غوښته چې زه سوونه نفر استخدام کما ځکه هغه څوک چې دا استخدامونه او دا کارونه کوي هغوی په تمه دي چې بیا به ډالر راټولوي د وکالت نه په استفاده او زه د دې په تمه نه وم زما یو خالص جهاد تاسو نه غوښتل توهمونه درلوده یا باور مو درلوده چې انتخابات به شفاف وي نه منګه په شفافیت 100% مطمئن مګر کله چې اول ورځ ته وشتم د میزان په یو داسې دفتر کې چې هلته شپږ اووه سوه نفر سب شوي وي دوی ورته یو نیم سل هغه وراکه د انتخاباتو رالیږلي وو بیا دوه ساعته چا ټلیفون نه جګاوه ما شخصا تماس ونیو نو زه پوه شوم چې دا د اوس نه تقلب د زمینه مسایده چې بالاخره نه وشتمه میلان کړ زه شخصا په جریان کې نه یم د میډیا نه د بعضې دوستانو سره په ارتباط کې یم کمیسیون کې چې کومې رایې وشمیرل شوې یا بیا شمیرنه روانه وه تاسو هیڅ نظر نه درلود بالکل ورغلی نه یم زه په دې عقیده وم چې په اولینو لسو نفرو کې به زه شاید چې راووځمه ځکه کم اکثریت او کم علاقمندان چې ما لرل مګر د دې نه خبر نه وم چې دلته صفر کمیږي او هلته صفر زیاتیږي تاسو خپل رایې ولیدې خپل رایې مو هم تاسو سره د خپل پلویانو د خپل رایې په برخه کې معلومات شریک کړل چې څومره رایې مو اخیستې دغه درې څلور ځای کې زه فکر کوم چې زما د 1500 رایې نه زیاتې وي لکه په خپل محل کې زه بیمارو کلی چمن کې اوسېږم په دوه ځایونو کې د ټولو نه اول وم زه په نور ځایونو کې دویم درېم تر پل جرخي او تر ارزان قیمته نو دوی چې ماته کومې رایې لیکلي هغه خالي په دغه څو جوماتونو مکتبونو کې ما اخیستي ما د دشتي برچي په هزارګانو په کراباغ په پښتنو په دیسوس په دریزوبانانو او ټول ترانسپورټرانو څوک چې دلته وو په ځازیو په منګلو په دې خلکو چې کابل میشتي وو تاسې فکر وکړئ چې د یو نفره دا لږ لږ به څومره رایې شوي ستاسو رایې بل چاته زه فکر کوم چې د درې زره او درې سوه نه اقل درې سوه او دېرش جوړې کړي ما په ابلیس کې ولیده دا صفر یې بل چاته والا کړی او دا خبره زه ځکه په قوي اطمینان کوم چې ډېرو خلکو دا اسناد جمع کړي دي چې یو نیم سل یې 500 شوي دي او 500 پنځه سوه شوي دي نو زما سم حتمن دا کار شوی که نه یې دا څلور 1500 رایې خو زما په دې خپل نږدې ځای کې وي اوس هغه کمشنران له دندو لرې شوي دي او په لوی څارنو والی کې دي بلاخره لوی سره ولنه څه هم دغه تمه نه لري چې استاسو دغه غږ به و نه دغه خبره ډیره رسوا شوې ده زمونږ د لوی څارن والی نه دا غوښتنه ده او دا انتظارم ده چې دوی دې ډیر شفاف عمل وکړي او جزای عمل دی ورکړي هر سړي ته که څوک ملامت نه برات دی ورکړي او د محکمې نه خصوصا دا تقاضا ده چې تاسو د افغانستان خلکو ته عقلا یو درد ته دوا شي چې یو اطمینان یې وشي که دا خلک چې ټوټه ټوټه شي زه اگر چې بې ارتباطه کېږي زه هغه شرکتونه چې سرکونه او ودانۍ او پروژې نیسي او جوړوي مګر بې کیفیته کار کوي باید په چوک کې اعدام شي که چېرته شرعي اصول حاکم نه شي دا صحیح ده چې بشر حقوق او د فلانی حقوق مگر دلته افغانی جامع ده دلته دیکتاتوری په کار ده او من نه او مرزه بس جنبندی کو بل اخر وفا سه مونږ څو باسونه د انتخاباتو په برخه کې لرو راتلو کې ولس مشريزي ټاکنې د پارلمان دغه وضعیت چې به سرنوشتي سره مخامخ دی په دې برخه کې ودا سه پریکړه کولم په کار دی چې ټول ته د منلوې معترضونو ماندان څه باندې 2000 نوماندان چې په هغه کې اکثریت د خپل حق ادعا لري اوس هلاره څه ویني د کمیسیون دروازې تړل د نوې کمیسیونونو ګمارنه یعنې داسې یو حللاره داسې سرشته چې دا ټول مسایل ته د حل لاره پکې موندل شوې وي تشکر زنده او سلامت باشی د ای شک نیست که 2400 کاندید وکیل اینا خو همش به پارلمان نمی بله یک تعداد محدودی است که مثلا 250 یا 240 چند وکیلی که هستن البته اونا هم کسانی هست در بینشان اونا هدف از این نیست که ما باید خودی با برنده باشه اونا طرفدار حق و عدالت خواهی هستن و به خاطر رسیدن حق به اقدار سپردن حق به اقدار هستن ولی موضوع انتخابات پارلمانی که وقتی که با بحران انتخاباتی مواجه میشه انتخابات ریاست جمهوری و انتخابات پیشرو را تحت تاثیر خود قرار داره و من خیلی نگران به این هستم که در انتخابات پیشرو 98 شاید که مردم خیلی ها کم رنگ اشتراک بکنن در انتخابات حل را چه گوره ولی رای حلش این است ما باید که اگر در صورتی که
با ارگانه معرفی شدن رهبرین یک اردو کمیسیون ها با ارگانه عدلی و قضایی، اگر در اینجا واقعا که صادقانه باشه ارگانه عدلی و قضایی هم فقط بالا خداوند گرفته به حساب حاضر دیده و اونا را عقب اقدار بسپارن و اونا را به سزای اعمال شما برسانند، در او وقت شاید که ملت بارمند شوه و رهبری جدید کمیسیون هم شاید اونا کسانی باشن که خود کنترل اداره بکنن که فردا ما هم سرنوشت ما با عمو دچار نشه. من نه اود منزه سپتا سود حل لري پتو کراته و سره دوم رستون زو ز زما په نظر حل لري دا ده چې کارګو د زر کې تک کاو به خپل یې شو هغه د زر کې چل زدانه ک دلته غیر د نوی جرګینه او غیر د پخوانی اصول نه دا کمیسون او دا انتخابات او دا دیموکراسي ناکامه ده تر اوسه نتیجه د رئیس جمهور اشرف غنی او محکمه او عدلی او قضایی ارگان ندی دغه خاینین ته چې دا موجوده دی یا گذشته وو دی او ته د سخت جزا ورکی تر څو ته نور خلک پند واخلي چې بیا څوک کمیسون او زوی ته حاضریږي نه په اسانه او بیا به دوی ډېر شفاف کار کوي که دا خلک همداسې مف ګرځي او اروپا سیاته وتښتي او امریکا ته نو آینده به د دې نه بدتر وي د دې نه غواړمه چې په عنانوي شکل باندې زموږ مشرانو ټاکل شي. تربیه مو الله عمل شه.